بسم الله الرحمن الرحیم. د انډیا او د پاکستان په منځ کې چې کومه د ټینشن صورتحال جوړ شوی و، اخر هغه ورځ هم راله چې انډیا په پاکستان باندې باقاعده اټیک هم وکړو، او دا ځل یې اټیک په داسې ایریا باندې کړی دی چې هغه ورکینګ باونډري نه ده بلکې یو لاین اف کنټرول هم نه دی، دا یو انټرنیشنل بارډر یې کراس کړی دی، ځکه چې په انټرنیشنل بارډر باندې یو فایر کول هم دا د انټرنیشنل جنگ آغاز وي. په دغه حمله کې د انډیا د طرفه دغه دعوې کېږي چې په 15 ښارونو کې په 9 پوینټ باندې حملې شوي دي، او په دغه کې دا دعوې کېږي چې د دهشتګردو څومره تنظیمونه دي یا څومره د هغو سنټرې دي په هغو باندې حملې شوي دي. نو په دغه کې کومه ځایونه ټارګټ شوي دي، په هغه کې اولنی احمدپور دی چې په هغه کې سبحان مسجد دا ټارګټ شوی دی، دغسې په مظفر آباد کې بلال مسجد دی، دغسې په مرید کې د ام القرا مسجد په نوم باندې چې کومه جومات په هغې باندې حمله شوې ده، او په شکرګړ کې د یو حملې نه د یو ډسپنسرۍ ته هم نقصان رسېدلی. نو دا وه هغه حمله چې په دې کې انډیا په پاکستان باندې بېګا کړې. اوس د پاکستان د طرفه چې څومره کنفرم شوي دي، نو دوی وایي چې په دې کې په 15 پوینټونو باندې حملې شوي دي چې په هغه کې تقریبا 6 تنه شهیدان شوي دي، او د 11 خلکو پورې یا د دې نه زیات ته زخمي دي. او دا حملې په داسې وخت شوي دي چې د نیمې شپې نه دیو حمله سټارټ کړې ده، او د هغې نه بعد په ځینې ځایونو باندې حملې د دې خلکو باقاعده فلمونه هم جوړ کړي دي. اوس دغه حمله کې انډیا خو وایي چې موږ خپل ټارګټ د دهشتګردو چې کومه سنټرې په هغو باندې خپل ټارګټ پوره کړو، حملې مو کړې، او باقاعده یې دا هم ویلي دي چې په دې کې یو فوجي تنصیب ته هم موږ نقصان نه دی رسولی او نه هم پرې حمله کړې ده. خو په بل طرف کې موږ د پاکستان ریسپانس وګورو، نو هغې ډېر کلیر دا خبره کوي چې د دې کومه انفارمیشن منسټر دی چې اتا تھرل په نوم باندې یادېږي، هغه وایي چې په 245 باندې د دې 2 جیټ طیارې دا راغورځېدلي دي، دغسې رافیل طیاره د دې نه 1 ګنټه وروسته رالوېدلې ده، او 2 نور جیټ طیارې دا د 15 بجو خواوشا په یعنې سهار ته نږدې په دغه ټایم کې رالوېدلې. د دې نه علاوه یو کواد کاپټر او یو لوی ډرون هم دا ولري چې دوی راته بل د ډي جی ایس پی آر د بیان مطابق هم دغه پته لګي چې انډیا کومه حمله کړې ده، نو هغې ته خو کافي نقصان ورکړی شوی دی، او د دې ډېرې تیارې هم رالوېدلې دي چې په هغه کې 3 رافیل تیارې دي یادېږي، دغسې یوه پکې SU-30 چې هغه روساخته تیاره ده، دغسې MiG-29 چې هغه هم روساخته تیاره ده. نو د ټول نه اهم پوینټ دلته دا دی چې انډیا حمله وکړه او په انټرنیشنل بارډر یې کراس کړو، نو یو انټرنیشنل جنګ خو سټارټ شو. اوس په دې کې پاکستان دیو ته واپس جوابي کاروایي کې د دې دومره جیټونه خراب کړه، دا یې راواړتول جیټ تیارې. نو په دې کې یوه رافیل تیاره ده چې دا دیو په وس دور کې د فرانس نه اخیستې وه، نو که دا کله هم کریش شوي چې دا ډېر نیوز ول راغیستې هم ده، او پاکستان ډېر کلیر کټ په دې باندې موقف هم دی چې راغورځولې ده یا یې کریش کړې ده. نو د دې مطلب دا دی چې د هغې په دنیا کې مارکیټ بالکل زیرو ته راورسېدو. نو په دې به فرانس خپل یو کلیر موقف اختیاروي او د دغې وضاحت به هم پیش کړي. د دې سره سره د انډیا د حملې شکل څه په دا رنګ باندې و چې دوی د پاکستان ایریا ته خپل جیزونه نه دي راوړي، بلکې د خپل ایریا په خپل سرفس کې د هغه طرف نه دیو د جیزونو نه په مختلفو ټارګټ باندې حمله کړې ده، او میزایل یې داخل دي، او خپل چې د هغو کوم ټارګټ شو هغه یې نشانه کړي دي.